الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السؤالات وجوابات دا مبارك نشستنا لله بتوفيق سر روانه او کوشش بکو چې زیات نه زیات سوالات او جوابات ورکړو د الله په توفیق سره. اول نه سوال دی ورور کړي، ورور سوال کړي چې دلته په سعودي عرب کې ماخام باندې چې ویلې شي هغې نه بعد خلک دوه رکعته لمونځ کوي، په کلي کې دې له ټایم نه ورکوي، نو کومه طریقه صحیح ده؟ الجواب، زموږ ګوره دې سره کار نیسي چې په سعودي عرب کې کوي که په پاکستان کې کوي، اغه طریقه به صحیح چې بای باندې دلیلی که سعودي عرب کې یو کار کیږي سه خلک کې یو ناروا دی، نو به موږ وایو چې دا کار څه دی؟ ناروا دی. په پاکستان کې کوي ناروا دی، ناروا دی. د ملکونو سره زموږ د دغه نشتي چې یعنی مطلب پاکستان دی چې پاکستان کې کیږي جدا به حق کاری، نه په سعودي عرب کې کیږي جدا به حق کاری. انسانان ټول یو شان خوندي دی. بازو کسان دی کلم انگو گیر پریدا یا مثال کی پینسی برساتا یا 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 دیر نسیتو سعودیانی نکی نبا دا قیام پرد اللہ تانا دا تپوس کی چی سعودیانو دا کار نکو تا کهو یا غوی کهو تا نکو دا تپوس ہو بنکی. یوم اجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم دا تپوس با دا قیام پرد سو بارگی کی آغا با دا پیغمبران بارگی کی چی پیغمبرانو دا کار کرده وو که نو کرده. صحیح خبر قرآن حدیث پرانه ہے که چی دا هر بانگو دا اقامت پا منز کی منشتی، او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث که دا خبر کرده بین کل اذانین صلات، هر اقامت او دا بانگ پا منز کی سده منز ده. بیاد خصوصا دا ماخام دا منزه و بارک را غیر ماخام دا بانگ نباد. عبداللہ المزنی رضی اللہ عنہ روایت تے پس صحیح بخاری کی ہے، پس صحیح بخاری کی دے ورے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلو قبل صلاة المغرب ما خام دا منزل مخ کی مونز صلو قبل صلاة المغرب ما خام دا منزل مخ کی مونز کوئی بیاوی صلو قبل صلاة المغرب پا دویم پیری بیاوی پا درین پیری بیاوی بیاوی لی من شا کسو کی غواری کسو کی غواری ٹکو سر پا دیوی چلکا خلقی لازم ہونا گرنی. دویم حدیث تے او باغی کی دیسی لازی انس بن مالک رضا روایت تے وَلَقَدْ رَأَيْتُ كِبَارَ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَبْتَدِرُونَ السَّوَارِ عند المغرب وَإِمَام مَشَرَان مَشَرَان صحابہ کرام جلی چی کلب دا ماخام بانگوئے لیشو مہاری و بزالی و ستن پا جمعات کی ونی واغی تا بودر دو رکاتا منزوئے کاؤ دغشان دا روایت پا صحیح بخاری کی رہی دغشان دی روایت پا صحیح مسلم کی دا انس بن مالک رضا وكنا في المدينة من شكل بمدينة كيو فإذا أذن المؤذن لصلاة المغرب ابتدروا السواري مؤذن شبه ما خام بانقوي نخلقوا بكم زين هونيو استني بيهونيوي استني بيهونيوي استني نبي شطرة جورا كنا فيركعون ركعتين ركعتين طول بدبود ركعتا موزك حتى إن الرجل الغريب ليدخل المسجد ناشنا سليج بجمات ترانا نوتو فيحسب أن الصلاة قد صليت من كثرة من يصليهما. لا غبدا قمانو كي موز شو إن خلق وصل جيد سكي سنة كي إذا نما أنزل بعد شيء كم سنة واضح دلائل بس هي بخاري وصحيح مسلم كي وبديما الله بتوفيق سره أتيش يا يو كم ديرش دليلنا ما تمالون دي الله بتوفيق سره الحمد لله چرا ما خام دا بانگ نا ورس دا اقامت نمخ کی دو رکات موز دا کول پا کار دی او دا ساتی چی دام غلط طریقه دا چی سنگ بانگوی لیشی باقی بسی اقامت داری بلکه پا کار دادا چرا بانگو دا اقامت پا منز کی دا دست پار وخ ور کریشی او کم سی کم دا دو رکات وخ اندازه ہو لگی چی دو رکات اندازه ہو لگی چی دو رکات پا سمر وخ کی او دا غشان او دست پا سمر وخ کی نزو با ملکونو که اکثر دا ما خام موسی نا غد خلکو نزی بانگی لویلی نی او اقامت و سر تردی چه آخری لا اله الا الله پورا کرنی اقامت شوری
اجي تزي بانوري تزي تلارشي ركات دنشوي دو دنشوي اكسر وكم جي بكي سبيل دير انا غد دون موته نو دا غلطة طريقة دا دي خلقو لطيم ورك او دسو كي بلا جي خبرش وشو سلي كور دا جماعت نلري دي پتو طوري جي بانگ يوي مسرا روان شو خود بانگ سري قامت دا غكس وطن رارش حاصل دا شو چلا دو ركاتا دا ما خام د بانگ نبات او د اقامت نمخ کی کول دا چان ثابت تھی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثابت تھی واللہ اعلم دا غینا بعد یورو سوال کرے دا ملے جی کل خخ کی نو دا غصر تا سور بقری اولنی ایتونوی او خپوت اخرنی وی باس خلقو جی دا خوادی سنو کی را غلی الجواب حدیثونو کی را غلی دلیل لی صرف پخلبان دیویل حدیثونو کی را غلی ابلوز می دیو مفتی فتوی کتی او پدی فیسبوکی فتوی ورکوری نوچی ست پوز بطی موشو حدیث کی را غلی دیسی کوئی حدیث کی را غلی دیسی مکوئی حدیث کی را غلی او پاگی کی پخپل ماشمار کرو سوار لس جوابون دا حدیث خلاف ورکرو ماشمار کرو سوار لس جوابون او سوار لس جوابون سرم دا وی حدیث کی را غلی دا حدیث کی را غلی تکی وز دویولی وی ذکر چی دوی تا پتاولگی دا چی دا اہل حدیث و دا خلق دا نوز دلیل خود تلیل معلوم بخبال مسئلہ ونی پیشتی نسو سر وی حدیث کی را غلی آغا عمی چی بارت روزی یارا وز سو کن دوی حدیث کی را غلی مزیشو تم دنن نهار مسئلہ بیانا وما بیو سر سو ایسی کی را غلی حدیث کی را غلی وز بیستاد هم سیدی حدیث کی را غلی حدیث کی زی کی دی وی خوزا حدیث تی نو هر حدیث خو صحیح نہیں کنا دیر حدیثون دیشی چی سنه دی سره کمزوری نا حدیث کی را غلی دی وازی دلیل نره بلکہ دا حدیث اوخ ہے پی روایت کی در عزیم ام طبرانی رحم اللہ دا حدیث روڑے پا معجم کبیر کی او پاغی کی دا دی امام بی حقیم روڑے پاغی کی دا دی چی راویوی چی ما دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ مانا ورید لی عبداللہ بن عمر دا عمر بن خطاب عبداللہ بن عمر دا عمر بن خطاب زوے دا غنا ما ورید لی چی کلا یو سڑے مرشی دا قبر پخوا کی دا سور بقری اولنے سروایا او دا خپو پخوا کی اخرنے سروایا پا دی روایت کی یو راوی دا چاہتو رکی گی عبدالرحمن ابن العلا ابن اللجلاج او دا راوی چی دے دا کمزور راوی دے عبدالرحمن ابن العلا ابن اللجلاج دا مجھول لے مجھول لے دا اس پتہ نلیک محدثین دا مبارک داوی دا خو سندن کمزور روایت دویم روایت امام طبرانی راوڑے دے او امام بیحقی دام راوڑے او پغی کی راوی دے یحیاء ابن عبداللہ البابلوتی البابلوتی پا دی سند کے رازی او پاغی کی دادی عبداللہ بن عمر وی ما در رسول سم نوری دلی اذا مات احدوکم فلا تحبیسو کل جی تاسو کسوک مرشی نو دی سار وی ما و اسرعو بیهی الى قبره زری کم جی ترسوی قبر ترسوی وليقرع عند رأسه بفاتحة الكتاب وعند رجلیه بخاتمة البقر فی قبره خواهی کی دی جی سر تاو در سور فاتحة وی خبوت در سور بقری آخرنی آیتو نوائی او دا اسناد بانتہا کمزور ہے پا دیکھ یو راوی دا غدے عبداللہ البابلوتی او دا کمزور راوی دے او دویم پکی دے ایوب ابن نحیک او دا کمزور ہے خیو فائدہ تذکر کم زمنگ خلق دا حدیث ندید پر بیانے چی دوائے آتا بدعات تے کنا پا دین کی نیشتی زکر اسا دیل شوق خو پا دی حدیث کی دام دی چی قبر تے زر ورسوئی دلتی چلی ملکونو تلیگی او ابتدی بتلاجی کی بروتی او دری ورزی بروتی او ابتدی بتلاجی کی بروتی او دری ورزی بروتی او سلور رزی بروتی اول تا بکیلی کی یو رزی سار کڑی پا کور کے چی خزی وینی او پلانی وینی او اللانی وینی پا دا غزی کو تو بیدا حدیث نہیں یاد حالانکہ دا مسئلہ پا صحیح حدیثونو کی ثابت دا چی ملعوشی نو زری
زری قبر تا ورسو نو ضرور د سوال دا جواب شو چې صحیح ده دی بارے کی حدیثوں نے اشتی خود حدیثوں نے سندن سے دی دا کمزوری دی پا مقبرہ کی قطعان تلاوت نیشتی اور پا دی بانی اخکر دلیل ما ذکر کرو چاہتا یاد دی ناشنا دلیل چی پا مقبرہ کی تلاوت نیشتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کورون نا مقبرہ مجوڑوی تلاوت پا کی کوئی گروی دا کورون نا مقبرہ مجوڑوی تلاوت پا کی کوئی مطلب دا ہے چی تلاوت پا مقبرو کی نکی پا کورونی کو تلاوت کی واللہ واللہ اعلم دا ارور تا پوش کرے دے چی دا جمعی دا ورز خودر فضیلت تے آیا گناہ چی کم گناہ دا جمعی پورز کی دا دی اثر ام دیری لگا سنگ چی دا عبادت فضیلت پا کدیر دے دا جمعی دا ورز خپل فضائل دیر آیا گناہ چی پا کی سڑو کی دا دی بم اثر دیری الجواب د جمعې د ورځ چې ده دا یو خاص ورځ ده چې الله دې امت له ورکړې ده دا د دې امت فضیلت دی د یهودو کوم ورځ غوره کړه د هفتې ورځ د خالي ورځ او نصاراو د اتوار ورځ او د دې نه واوري نو دا ورځ الله ورکړه دې امت له چې هغه د جمعې ورځ ده او حدیث کې دا راځي چې غور ورز چی پاگی که نور را خطره ناغ کم ورز ده اده جمعه ورز ده فیه خلق آدم و فیه ادخل الجنه او پا دقه ورز جنت تن نواته ده و فیه اخرج منها او پا دقه ورز دقه نراواته ده جنت نه او پا دقه ورز با قیامت رازی زکر حدیث که رایی چی کرده ده جمعه ورز رایشی ده زناور یری زناور دی جمعی پر زیری یلی سین چی پا دی جمعی من قیامت راش دا غور و رزد دیرور دی گناہ مبارکی تپوش کرے گناہ خلی کلے کی گیا وا بنص القرآن والحدیث یعنی قرآن و حدیث کی دی چی گناہ دیر نلی کلے کی لکو چی یو نی کیو کے لس لی کلے کی دا غین زیادو من لاجر ورکے خو گناہ صرف یو لی کلے کی دادا اللہ سبحانه وتعالى رحم دی او بیدانا بلکہ کم ملائک چی گناہون لیکی اللہ وطویوی چی گناہ زمان دا بندو کی لطو لور کے کتوبے ویستا جبے خوی دا سر ملی کی او کتوبے ونویستا جبے ولی کی خود محلت نبات در اللہ مہربانی دا او چی پا دی کم یو سڑے جنت ونگٹی او پا دی کم یو سڑے دا اللہ دا مغفرت حق دار نشین دا بڑی غیر بدبخت انسان نو گناہ لکلے کی گیا وا خو بیاد دی گناہ اثر دا زیادہ دیو کمی دیش حجم دا گناہ اثر دا غی نو دیسی شیوی دی لکا شریعت پا بازو زہینو کی گناہ دا بازو زہینو نا غٹ گرن لی دا لکہ دی ازید عزت تا پارا زی کم یو زی مثال حرم اس حرم کی یو موز پا یو لاک تا خود گناہ پا بارے کی دانی رگلی چی یو گناہ دم پا یو لاک تا نا خود دا کی گناہ کول دا دی زور دا دی اثر اغا زیاد تا دا اغا گناہ نکم چی بہر دا حرم نشوی یا دا وخ عزت وخ عزت کم یو دے اگر روجی میاشو یا الاشہر الحرم اگر سلور میاشی چی عزت والے یا دیو خاص وقت لکا دما زگر دما انزن بعد پا دروغ قصبون خوراک لکا حدیث کی دارا گری او دیش نور پا دیمان دیر مثالو نئی نو یہ رشتی پا زرکے چی دا جمعی پا روز با گناہ آغا با دیشی نئی لکا سنگ چی پا دی نور ورزو کی لکیش دا ورز سا دا ورز غور ورز دا نو گناہ نوزان بلکل ساتا پا عام ورزو کیم خو پا دی ورز کی دی با دیر گرے گا لکی چی دا ورزو چا تا ورز دا نو پا دی ورز گناہ کول لاغی اثر نو پا دی ورز گناہ کول لاغی اثر بسی لاغی اثر او نتیجہ آغا با دیر بدی پا نسبت دا آغا گناہ نچا آغا پا نور ورزو کی او چی او سڑے دا باچا پا کور کی دن
او د بادشاہ په دسترخان باندې د بادشاہ صاحب نا فرمانی کوي او یو سړی بهر د بادشاہ صاحب د بنگلې نه لري په یوزي کې نا فرمانی کوي د بادشاہ نو کمی ولړي د سخت سزا ورکړي دا کم چې نږدې د کور کې کوي دله سزا ډېر ورکوي چې زما په خوا کې دی کې نو چې الله ووایي د پلانې ورځ غوره ده د پلانې میاشت غوره ده پلانې ځای غوره الله ورته غوره ویلي ته هلته هم د الله دا فرمانیانې کوي الله سبحانه وتعالى موږ د هر قسم ګناه نه ساتي والله اعلم. دا یو ورور سوال کړی وی که جومات ډېر پلني صفونه ډېر پلني اوږده وي او د جمعې په ورځ وختي لاړ شم او د اولنی صف منځ کې ډک شوی او غاړي خالي نو آیا زه په دې ښی طرف ته ګس طرف ته کینم که نه د خطیب ته نږدې کیناستو دپاره په دې دویم صف په دې منځ کې کینم؟ جواب هغه دا دی په بعض روایتونو کې دا راغلي دي چې د انسانان چې د جمعې په ورځ سمره وختي منزل زی او سمره امام ته نږدې کینی دومره به د قیامت پر ورځ دوی الله ته نږدې. عبدالله بن مسعود رضی الله عنه یو روایت دی امام بن ماجه رحمه الله راوړی علقمه وایي چې خرجت مع عبدالله الى الجمعه علقمه وایي چې خرجت مع عبدالله الى الجمعه ويزيد عبد الله بن مسعود صلى الله عليه وسلم جوي منزله فوجد ثلاثة وقد سبقوه دري كسان دغنا مخكي تري دري مخكي تري فقال رابع أربعة أخو يزيد سلو رمش نبي داوي يزن سر وما رابع أربعة بباي يزيد سلو رمهم سلري نرير سلو رمهم سلير لري نري بيوي إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما در رسول صلى الله عليه وسلم إن الناس يجلسون من الله يوم القيامة على قدر رواحهم إلى الجمعات ده قيامة بورزبا ده خلق الله تب آغان ده زيسر اللري ونجدي لك سمرة دوي ده جمع منزل وقت تلي أنا وقت تلي مخك ناس شات ناس چ امام ته نږدې کېده په دې باندې خو امر راغلی لکه امام ابو داود د حدیث سوالی سمور بن جندب رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم خطبې لزی ودنو من الامام او امام سره نږدې امام ته نږدې کېنی علما وی امام ته د نږدې کېدو مطلب دا دی چې اولنی صف کې کېنی نو که دا صف پلنی او غاړي خالی او یو سړی په دویم صف کې کېنی په منځ کې نو د دویم صف والا امام ته نږدې دی که نه په اولنی صف په غاړو کې چې ناست دی اولنی صف په غاړو کې چې ناست دی د امام ته نږدې دی او د خطیب ته نږدې خطیب ته نږدې کېدو مطلب نه ته ولی مخ یې نه دي چې خو مخ چې ورته یني پنځم صف کې کېنم به تاته ښکاري نو حاصل دا شو د جواب والله اعلم چې دې رور ته لاړ شي او اولنی صف غاړې خالي ښی طرف ته او ګس طرف ته نو هم دغه ځایونو کې کینه او دا ته نږدې د هغه کسانو نه کوم چې دویم صف په دې منځ کې ناست دي ته د هغوی نه زیات خطیب ته نږدې شوې والله اعلم. د هغې نه بعد یو ورور سوال کړی دی چې یو سړی جومات ته راننوځي او امام پر رکوع وي او دی په دې رکوع کې شمار شي یا دی په دې رکوع کې شامل شي نو آیا د ده د رکات شماریږي او که نه؟ الجواب جمهور العلماء دا وایي سره د څلورو امامانو عبدالله بن عمر عبدالله بن مسعود زید بن ثابت رضی الله عنه اجمعین او نور صحابه کرام دا غوی دا مذهب دا قول چې مدرک تر رکوع مدرک تر رکعت دا غوی دا مذهب دا قول چې مدرک تر رکوع مدرک تر رکعت ته یعنی چې رکوع را غیر کړ د سره غیر کو رکعت را غیر کو او بعض علما دا وی محققین علما چې نه
رکو سر رکعت نه راګیری دا نو سر خپل دلیل به دی باندې خو زما خپل ځان زړه د جمهور العلماء په قول باندې مطمئن دی او دا غوسر په دی باندې دلیل دی حدیث د ابو هريره رضی الله عنه پای کی داری چې من ادرک رکعت من الصلاه فقد ادرک الصلاه چا چې رکعت ومندو د منځ ومندو په دې ځکه د رکعت مراد رکوع دی ځکه چې په بل روایت کې راځي ما ابن خزیمه رحم الله راوړی او په هغې کې داری چې من ادرک رکعت من الصلاه قبل ان يقيم الامام صلبه فقد ادرک امیل شي مخکې د دې نه چې امام لو چته کې لسنه د رکونه نو فقد ادرک د ته رکعت میلاو شو بل دلیل په دې باندې د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی او په هغې کې دا دی رسول سمو اذا جئتم الى الصلاه ونحن سجود فاسجدوا کله چې تاسو منزل راشي او موږ د سجدې په حالات کې نو موږ سره سجده لګوي فایده مې مخې ته راله اشاره به ورته وکړو رسول سمو چې موږ په سجده کې نو تاسو سجده لګوي دا بعض کسان چې نن په انتظار ولاړ چې د امام ودري او د امام پاس نو زه به ورسره شامل شم دا غلطه طریقه ده چې ته راغلی امام په سجده دی په قاعده دی په هر حال کې چې دغه سره شریک شه خا رسول زم دی حدیث کوي چې موږ په سجده یو تاسو سجده لګوي ولا تعدوها شيئا خوشماری یې سم میشماری میشماری مته نه چې رکعت نه دی ګوره و ده خوشماری یې سم میشماری میشماری مته نه چې رکعت نه دی ګوره و ده خو واضح دی ګوره کله رکوم دی سی وې نو رسول سم بدقه شاو ویلې وې چې کتا سورا شی او موږ پر رکوع یا موږ په سجده یو نو رکوع سجده لګوي خوشماره وي ما نو صرف د سجدي خبره وکړه مته دې چې رکوع سره رکعت شمارل کی او یو حدیث کې حضور دام دي چې ولا تعتدوا بالسجود اذا لم يكن معه الركوع دا به نشماري چې سوبر اوس رکوع نه سلورم حدیث سیده غد ابو بکر رضی اللہ عنہ چه غد جمعات ترانه نوتو او رکوی بکم زی کولا گولا دروازی سر او بیا پا منزی که شامل شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم منزی نبادی وی زادک اللہ حرسا ولا تعود اللہ استا دا ایرس خدید که بیا دیسی ما کوا سلوی چه دیکی زمان دا پار اسد دلیل دیکی دلیل لے او دی خبرت سو چکے دی چې دروازی سر رکو لگئی نو دا پا زین کم دا خبر دی چی دا رکو را گیر کم دا رکات را گیر و لکی زکر خود دو ما یرس دوی ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کئی نو پا کار داری چی نصیحت پا دی وقت که دام ویلوی چی ستا دا رکات ندیشه او دام بیا وکا خودی سو توانه وی یدی سو توانه وی مطلی چی دا رکات اغا شوی عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہما وی وإذا جئت والإمام راكع وكلت التراشي وإمام بروكوي فوضعت يديك على ركبتيك قبل أن يرفع رأسه أو دخبل لا سنة بدي زنجنان وكيدي مخكي دينك إمام سر وشدك فقد أدركت نتات ركات ملاوش دغشان زيد بن وهب ويزر عبد الله بن مسعود سر روان شيوما جمعتا وكلت منك جمعتا ورسيدو ثم ركع وركعت معه عبد الله بن مسعود تكبير بيركوك ما مركوك فلما قضى الامام كلت امام موس ختم قمت انا زباسي لم دغركات مي بوركوت بيد زمان شي فاخذ بيدي عبد الله انا عبد الله بن مسعود زعما لا سوي او زيك فاجلسني زيك كينا ولا ما تيجي انك قد ادركت دغركات شي دغشان ابو امام بن سهل وي بما زيد بن ثابت رضي الله عنه دلو چاغه جمعه تر نن وته خلق پر رکوع کیو نو دو سرم رکوع کړه او بی اغرکات ونکو یعنی غی وشمارو خاک سوق دای تره زکی چې دغه سوره فاتحه ونه د سوره فاتحه ونه وي ادرکات څنګه وشو جواب کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوش جواب کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ویلی چی دا سور فاتحین بغیر موزنکی ہم آغا پیغمبر اجازت ورکڑے
نو بے موتا سو کیو جی دے کی خبر ہی کو بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ نہ بغیر مجھ نے کیے بے ہمارا پیغمبر وہی وہی کہ امام دے پر رکو کرا گیر کو رکات تے شو خبر ختم شو اس بدی کی منگا خبر کو جی دا سنگ دا ولی دا مذہب دا پارا دا مسلک دا پارا دا خپل مولا دا پارا بل خبر دلتا دا دا دی انسان دا کم چی پدی رکو کے شامل شو دتا اغزے ملاو نشو پا کم زکی چی سورہ فاتحہ ویلے کی گی نو دا سورہ فاتحہ قرد دا نسا شو ساقید شو تکی چا زیو تا ملاو نشو او پدی دلی اخکل مثال درکو یو سڑے دے او دا سنگل ری مٹ پوری دا لاس دا نشتی اللہ سی پریشے دے او دا سی اوکو اللہ سی وینزو پکی خیلی اس نشتی گنا وینی او بلو تو نانو تا سنگ ہوئی تا سخواد چی پا او دس کلاس انزل لازم دے تا خوی نینزو دا دیسی اعتراض دے لگی سلی چوی جی تا خوی چی سورا پاتحا لازم دے دلتی دیوانوی نو دا سلی بولا جواب بولا کئی اکم زی چی انزلے کی گی غزی نشتی نو زمان جواب دادے پا کم زی کی چی سورا پاتحا ویلے کی گی غزی نشتی نزدنا سورة فاتحة ساقط شو لكن سنك لدي سلين الله سينزل أغت سجو أغت ساقط شو والله أعلم دا يورو سوال كره ده چه دا باز علماء پا كتابونو لكلو باني أو پا درسونو كولو باني پيسي أخلي ودا جائز ديو كنا پيسي أخلي ودا جائز ديو كنا الجواب پا اسلامی کتابونو بانی پیسی اغسط او محاضرات او درسون اکول بیانون اکول پا اغیب بانی پیسی اغسط جائز دی القول صحیح او خصوصا پا اغیب وقتی چکلو تا دیسلی زورتی بیا خود جواز خزیات جوڑی او پا اغیب بانی دلیل عبداللہ بن عباس رنو ما روایت تے چی در رسول سن باز ملگری پا یو قوم بانی تیر شو پا ایک یو کس بیمارو نو دغا صحابه کرامو که یو کس پا غبانی دم واچو و پا شرط دی چی منگ لبا دی بیزون یا دی گردو نصرا که خو بی یو بلت دووی چی اصل روش نو دی اغا بیزی گردی روانی کرد خو پلار دووی چی دا وقت برو برو لاس نوڑو جسو برو منگ در رسول سنو تپوس نی کرد نو دا بس صحابه کرام رالو رسول سلم تیوی وی سنگرہ مخاموک شو یا رسول اللہ اخذ على کتاب اللہ اجرا اللہ پا کتابی وی پیسی اغسطی یعنی دوی پس لکی دائی شکار چی دخو دا دم واچو پا دم کی سووی قرآنی وی نو پا قرآنی پیسی واغسطی پیسی مطلب یعنی اگر مزدوری واسطی که اگر ہر پیسی ہو که بیزیگڑی ہو که نور سے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہا حق ما خدتم علیہ اجرا کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب بانی اجرت اغسط دیو خطا شو دیزت حق داری چو آخلا دا حدیث من بخاری رحم اللہ را وڑا دخشن سهل بن سعد را روایت تے چیو زنانا پا رسول بسرالو یا رسول اللہ ما خپل زان تا تا بخل دے یعنی ما سرسو کا وعدو کا رسول سلام و تاوانا کچ وی زمان زورت نیشتنی او کس پاسی یا رسول اللہ زوجنی ما تے روایت کی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماغتوی سید و سلس رشتی سلس رشتی تیری لورکی ولو خاتم من حدید کده وسبنی گوتی رسلی وکو یا رسول گوتی نشتی ده وسبنی گوتی کجور نشتی سب وی سادر بولو که واسر یو سادر یو سادر نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دیب سو کیه که دیر دی ورکو جو تا لغل پاتی کی او کتاوا چو جو دیتو بینی ملوی نسا در دیدن سرکی دی نبیاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغتوی چو قرآن سورتون خودتی نید ویاوی کذا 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 و کذا دمو دمو سورتون یاد وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فقط زوجتو کها بیما در علمی دیر پر ذکر کرو چی دا پیسی دوی اغستیش خوبی دیت ساتی چی دیزی که دا علماء دا دو قسمه دی
خو بیانون کی دے دو قسمه یو آغه دی چی آغا اصل مقصد دین بیانوالی اصل مقصد سره دین بیانوالی او دا وی که پا دیس پیسی ملاو شوی پا غیبا نیزد خپلو بچو خیل ساتم خپل زن خیل ساتم چیزد اللہ دی دین تفاری غیما او دغ پیسو دلاسا ما تا خط طاقت ملاو شد اللہ دی دین دا خیزمت کولو نو دی خلق دنیا مو گتلا او آخرت مو گتلا دویم قسم علماء چی دا دیر دی ولیاذ باللہ چا غدا کتابون لکی او بیانون کی او اولنی هدف دا اولن دا غب پزرکی چیز بی پیشی گتا با اولنی هدف دا اولن دا غب پزرکی چیز بی پیشی گتا با نو دا صرف سو گتل صرف دنیا ہو گتل حکیو سڑے خلقو تا دین بیانی او پاغیو تا سا اجرت ملائی او لازم بسر زمون دی عوامو سن اشنا ذہن جوڑ شے یعنی پکار دے چرا مولی سے منت دین بیان کی خدا دا چینا دا خیرتشتی ونی دا خز خیرتشتی ونی دا بچوشتی او دے با پسو دی عرب کی مسلسل سلور کالا مزدوری کئی دا خزی نلری او دا مور پلا نلری او دے خیر دے خدا علم دا دا خیرت نشتی دا خواہشات نشتی دا بچی نشتی دا غم خادی نشتی دا دراش درش نشتی دا بیماری گی نا دا سترکی گی نا صرف دے او دے دے بس دا چکل من بیدی نشو سو پزر کی دا سوچو نرا نور دیندار خلق وی وی اللہ پا من کی زمان علماء دا تو نغور ساتی پا دا وی خوشحالی دکی جرا سرے دیو تا دین بیانی نو جرا سرے دیو تا دین بیانی دیو سر محبت دیر کئی نو وی چی دے سم رخی من پی خصی و من پی خوشحالی و وکسی تیو علیم کور جوڑ کی نو بمل کی کوری جوڑ کوئی او دیکھ شپک چا تا بنگلے جوڑ کی دا سود پیسی پکی ہو لگئی دا غلا پکی ہو لگئی پا دروغ گٹلے پکی ہو لگئی اس خبر ہے وکسی تیو علیم غریب زن لیو دو کم لئی کور جوڑ کی نا دی طولو بوتا ستر گیران دا غشی جی دا سن کور جوڑ کو اولی جوڑ کو ادغا بہتان بیور گئی دولا چا تا اگا اجومی که اکثر اگا دا غا ورکی روپے و دو روپے کرسا جوڑ اگا چاند کیلو ٹماٹر نکی تا دروغ پی جوڑ کی تا دلیل لے پا دی بانی چی دی علماء سر دی خلقو محبت نیشت دا ما یو پیر تفس دا واقعی ذکر کردم دا تاریخی واقعی دا چی کل چی دا انگریزان رالو استعمار چی کل دیو کو دا انڈیا ہند بانی مخی انڈیا پاکستان دا یو دا برٹیش برطانی حکومت نو پا آغا وقت کی دا پخانی چی سمر علماء دی آغا پا ہند کی تیر شوی دی انڈیا کی دا غوی کتابون رولا دا غوی دا کتابون سر نم لکر لکن نواب صدیق حسن خان نواب پلانے نم سر نوابی دا دی آغا وقت پا دی معاشره کی دا انگریزان در اطلون مخ کی چی کم مشر سر بو مالدار بو عزتمن بو آغا بسوکو آغا بعلی بو نو دی انگریزان دا پتا ہو لگی چی بای که دا علماء دیس عزتمن یی نو دا غزمون خلاب بدا خلق روچد کی بے زمان کار نکی آلا بدا مسلمان خرابی کی چی کل من دا دوی علماء دوی تا سپک کو حالا بے دوی خرابی کی زکی چی علماء باتا بے دیری چگی ہوئی چی دستاسو دشمنان دی اللہ داوی اللہ پیغمبر داوی دوی نمانی بیا نو آغا زمکی آغا مالونا چی کم دا دی علماء سرو آغا طول تی دا برطانی حکومت آغای تی واغستو نو پا معاشره کی کمزوری خلق چی پاکتیم کم پاتی شو آغا آغا علماء ناغوی آغا کم کوشش چی کرو باوی که غصه شو کامیاب شو کنا کامیاب کامیاب شو نو پا کار خدای چی مخفل علماء سر خر مرستو کو اللہ سبحانه وتعالی مگل توفیق راکی واللہ علم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبه اجمعین